channel subscribe ka. اللہ رب العزت ټول دنیا کې سور انسانان دی د دې دنیا ته کم رستولی دی یو خاص مقصد د پر الله رب العزت رستولی الله رب العزت دی دنیا کې ټولو کې اول حیات او موت مرگ او ژوند پیدا کړي او هغه نه پس الله جل شانه دنیا کې سور حالات پیدا کړي د دې یو خاص مقصد دی الله رب العزت قرآن پاک کې ارشاد فرمایي خلق الموت ما مرگ پیدا کړي والحیات او دنیا ژوندون ما پیدا کړي د دې یو خاص مقصد دی لیبلوکم ایکم احسن عملا دا مدید پر پیدا کړي چې زه ازمایش او امتحان واخلم سدی کې څوک خو بهتر اعمال کوي لیبلوکم کې تاکید دی چې الله جل شانه دی خلق او ازمایش او امتحان اخلي سدی کې څوک خیسته اعمال کوي اس دی خبر نہ دی خبر پتہ و لگی دا سب دنیا کے کم انسان ہم دے گویا آغا پسا حال کے دے آغا پا آزمائش و امتحان کے زوان خپل زوانی کے پہ امتحان کے دے بوڑھا خپل بوڑھا توب کے پہ امتحان کے دے او خز خپل حال کے پہ امتحان کے دے بادشاہ خپل بادشاہت کے پہ امتحان کے دے وزیر خپل وزارت کے پہ امتحان کے دے اس اللہ جل شانہ خپل طرف نہ گوری ایوکم احسن عملا سپتاسو کی چوک خیستہ عمل کی احسن دا علماء کرام ناستی دا سیغے اسم تفضیل لے دا آغا حکم دا پر رسی سے کم حکم نہ پاسا بل حکم نوی گویا حغا عمل سا غونا پاسا خیستہ عمل نور نوی دور خیستہ عمل بسوک کئی اللہ جل شانہو ٹول انسانانو نا دا دی خبر مطالبہ کی اس اللہ رب العزت دی دنیا تا مو تاسو رواستہ ولو یو امتحان کے آزاد نیو مو تاسو دا اللہ جل شانو بندگانیو او بندہ دا پرا اللہ رب العزت عربی کی یو لفظ استعمال کرے عبد عبد یہی غلام تا جی غلام پا بارے کی شریع مسئلہ دا دے سا دا پا خپل مرضی سا رئیسم نشکولے دا خپل آقا اجازت نہ بغیر اللہ رب العزت سے کل مو تاسو مسلمانان مومنان پیدا کرو دی حال کی مو تاسو دا اللہ غلامانیو مو تاسو آزاد نہیں اللہ جل شانہو مو تاسو نا پا دا ہر لمحے ہر آن ہر گڑی بھرے کی تپوس کئی اس اللہ رب العزت طول و مسلمانانو تا یو خطاب کے قرآن پاک کے ادخلو فی السلم کافا اے دا دنیا انسانانو تاسو طول اسلام کی پورا پورا داخل شو اس دا کافا مطلب دا دے انسان پا دس حال کے پا اسلام کے داخل شی سا داغا ہر عمل دا مسلمانان ہوئی داغا والا چہرام دا مسلمانان ہوئی آغا اوریدنم دا مسلمان ہوئی آغا والا قتل دا مسلمان ہوئی آغا والا ذہن و سوچ دا مسلمان ہوئی آغا عقیدہ دا مسلمان ہوئی آغا والا ظاہر دا مسلمان ہوئی داغا والا باطن دا مسلمان ہوئی داغا والا معاملات معاشرات دا مسلمان ہوئی داغا ہر عمل و کردار داغا شپا و ریز داغا والا دا کور زندگی و دا بار زندگی مکمل مسلمان و لوی داغا مطالبہ اللہ جل شانو موتا سنا کے اللہ رب العزت موتا سنا دی خبر مطالبہ کی تا اے انسانا تا دخپو نک ننیسا دخپو سر وقتو پورے ٹول پورا پورا اسلام کے داخل شا تا والا لسونا مسلمان وی سترگ مسلمانی وی غیگونا مسلمان وی زڑم مسلمان وی لو ٹول مو تاسو ہر عمل و کردار آد مسلمانان ہوئی بے اللہ جل شانہ مو تاسو تیو خطاب کی سے بیادہ کامیاب خلق دی او اللہ رب العزت حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پہپل حدیث مبارک کی ارشاد فرمائی خیرکم من تعلم القرآن و علمہ پتاسو کے بہترین خلق آغا دی سا غخپلم قرآن زدہ کی و بے خلق و توخی اس اللہ جل شانہ مو تاسو تا دی دنیا کے موقع رکڑی خپلم دو قرآن زدکونو او پورا امت تا دی قرآن والا تعلیمات رسونو دی بارے کے اللہ پاک مو تاسو تا موقع رکڑی مو تاسو خپل ذات بندے ٹولو کے اول دس خوری و محنتو کز خپل قرآن زدکو کما حقہو لکسرنگی دی قرآن زدکونو حق تے مو تاسو اغپا مطلب و معنی بندے پوئی بو مو تاسو دی قرآن آدابو نخبرو کم اس کم مو تاسو دا غو
ترجمه او تفسیر او هغه بری کی ک خپل رته نوی نو کور نه یو کس دی خبره تفاریخ کو سبای ما کور کې به یو کس د سیوی څ هغه قرآن تعلیم زکه هغه د خطره به الله جل شانه د دې ټول کور نظام چلی قرآن ولا خلق دا د الله جل شانه د کور اهل خلق دی دی پر الله رب العزت حدیث مبارکہ کی پیغمبر علیہ الصلات والسلام ارشاد فرمائی سچ خلق دسی دی دنیا کی ساغاد نبی علیہ الصلات والسلام آل دی و اہل دی داغد کور خلق دی آغا کم خلق دی قرآن پاک والا خلق چینل سبسکرائب کا